لوی اختر ته د ګوتو په شمیر ورځې پاتې دي. ویل کېږي چې راتلونکي دوشنبې به د رافې ورځ او سه شنبې به د لوی اختر لومړۍ ورځ وي. دا ځل د تیر په پرتله اختر ته د خلکو تیاری پیکه ښکاري. موږ د کابل نوي ښار ته راغلي یو. دلته دوکاندارانو وایي د 2 کلونو راهیسې کاروبار ټکنی شوی دی. دوی زیاتوي پخوا به چې اختر ته 15 ورځې پاتې وي خلک به د دوی دوکانونو ته راتلل د اختر لپاره به د اړتیا وړ خوراکي او غیر خوراکي توکي رانیول. د دوی په خبره جګړې او کرونا وبا د خلکو پر اقتصادي وضعیت بد اغیز کړی دی. 2 سال میشه دیگه تقریبا مشتری ها 50% شده. یعنی سابق خیلی بریبار می بود 4 روز 5 روز 10 روز حتی یک ماه باید میمون بریبار می بود فروشات ما می بود. 4 روز 5 روز یا 3 روز مونده مشتری نیست بریبار نیست. ما به سلامتی در خانه خود رسیم. اگر ناوقتر برسیم دم سر کوچه چاقو در بیخی گردن ماندگی است، درگ گردن ماندگی است، تفنگچه ماندگی است. مردم ما بسیار بدبخت و بیچاره است در این عصر زمانی که ما داریم در این دوره. خو ځینې خلک بیا وایي د اختر لپاره یې آمادګي نیولې خو د هیواد روان بد امنیتي وضعیت اندېښمن کړي دي. دوی وایي ښایي دا اختر د تیرو اخترونو په شان نه وي. دوی زیاتوي په هیواد کې روانې جګړې د افغانانو ژوند تریخ کړی دی. بس خو د اختر ته آمادګي مې نیولې ده، قرباني مې اخیستې ده. بس اختر آمادګي ده خو آمادګي داسې آمادګي نه ده چې بس مخکې غونته اخترو غونته په سور کې ده. سږ کال بیخي وضعیت خراب دی، شرایط خراب دي، جنگونه دي، بس دغه خوانه نه آمادګي خوند کوي نه اختر خوند کوي. عام خلک د جګړې په ښکلو لرو غږ کوي چې د لوی اختر په خاطر د جګړې ودروي اوږدمهاله اوربند وکړي څو یو تلپاتې سولې ته ورسیږي. خوب است که صلح شود در افغانستان تا هموطنان ما روزه که میبینین تا خارج روان است. خوب است که ما از خودم به حیث یک شهروند افغانستان از تمام طالبات تقاضا دارم که بیاین با همه برادرای اردوی ملی خود یک جای شوند تا کشور خود از سطح بالا و ارتقا کنند. که اوربند ارتخشبینه دی خوای سلور میاسی شاید شپای میاسی اوربند است. اون ارتخشبینه یو اولادی چې د تقاضا هم لرو چې اول خو دایمي اوربند اعلان شي او کنه یو څو وخت لپاره باید راځي. دا ځل په داسې حال کې لوی اختر را روان دی چې په هیواد کې د حکومت او طالبانو ترمنځ جګړه په شدت روانه ده. خو خلک تمه لري چې په اختر کې به د دواړو لوریو ترمنځ د څو ورځو لپاره اوربند اعلان شي.